هغه ځایونه چې په دې کې مونځ نه کېږي نو په هغې کې حمام هم دی او په هغې کې مقبره هم ده. د دې حمام او د مقبرې د مونځ د نه کېدو وجې باندې ویلې وي. مقبره د هغې وجه دا ده چې په دې کې دوه خبرې دي. یو خو نجاست دی په دې کې، دویم نمبر دا ده چې په دې کې تشبه دی بعبادت الاصنام چې په مقبره کې سړی مونځ کوي. د هغې بیا وضاحت شوی چې احنافو رایې په دې کې دا ده چې مقبره کې کوم ځای دی او هغه د مونځ لپاره جوړ شوی دی، معد للصلات دی، دننه په دې کې ځای دی لویه ټیک ده او که ځای پکې نشته نو بیا پکې مونځ نه کېږي. د امام شافعي رحمه الله رایې په دې باب کې مونږ ویلې وه دا ده چې هغه وایي بالفرض که د هډوکي بهر پراته وو منبوش قبرونه دي په دې کې نو بیا په دې کې مونځ نه کېږي، او که قبرونه جوړ دي بس مغزې خاوره د پاسه پرته ده نو دلته به دې مقبره کې بیا مونځ کېږي. امام احمد ابن حنبل خو بالکل یې د دې نه دی قایل چې مقبره کې مونځ نه کېږي. پاتې شو د حمام. نو حمام کې دوه وجې دي، یو دا چې دا د نجاستونو ځای دی. حمام زمونږ دا حمام نه دی مراد کوم چې موږ په دې کوم حمامونو کې غسل وغیره کوو. حمام بنیادي طور باندې دا لوی ځای و، په دې کې د اوبو د ګرځېدو ځای و، خلک به راتلل. لکه د دې تصور تقریبا په دې جدید دنیا کې دا دی کوم چې په یورپ کې د دې سمندر په ساحل باندې خلک راجمع کېږي، د بربنډ پراته وي. دقه دا شی اصل کې حمام لوی ځای و، په دې کې د اوبو د ګرځېدو ځای و، خلک به ناست و، بربنډ و خلک په دې. نو د دې بربنډ د فحاشۍ او د وجې نه او د عریانۍ د وجې نه نبي علیه السلام فرمایي په دې کې کوي. او دې نمبر دا چې محل د نجاساتو د دې ملي کې به خلکو غسلونه کول. په دې وجې باندې نبي علیه السلام فرمایي چې ځمکه زما لپاره ټول جومات دی، او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امتیانو لپاره چې د رسول الله د امتیانو مخ په هر ځای کې کېږي. نبي علیه السلام فرمایي 15 څیزونه داسې دي چې ما ته راکړل شوي دي او زما نه وړاندې هېڅ چا ته نه ومیلاو. یو پکې دا دی چې جعلت لي الارض كلها مسجدا وطهورا. زما لپاره ټوله ځمکه جومات دی او ټوله ځمکه زما لپاره طهور دی. And also press this bell icon. پاتې شو هغه روایت چې حضرت عیسی علیه السلام به هم چې په کوم ځای کې لمونځ دی راغی لمونځ به یې کوو. دا خو بیا د نبي علیه السلام خصوصیت نه شو. عیسی علیه السلام به غدوها شهر ورواحها شهر، خو دا خو په ټول دنیا باندې ګرځېدو. او حدیث کې راځي چې کله به مونځ را لاندې ګوره په ځای کې به یې لمونځ کړو. دا خو د عیسی علیه السلام دپاره هم دا هر ځای د سلیمان علیه السلام دپاره دا جومات د سلیمان علیه السلام دپاره د هغې مونږ دا جواب کړی و چې اصل کې د مخکې امتونو کې صرف د انبیاو دپاره دا خصوصیات و چې انبیاو به داسې کولی شول. او زموږ د امت خصوصیت دا دی چې د هر امتي مونځ په هر ځای کې کېږي. که په پټي کې راغی مونځ کوي نو پټي کې مونځ کېږي، جومات هر ځای کې مونځ کېږي. هغه ځایونه چې مونځ پکې نه کېږي د هغې ذکر وشو، لکه پکې یو حمام شو. دویم نمبر مقبره، دریم نمبر په هغې کې بیا مزبله چې کوم ځای کې د لرې سوپرې پراتې ګرځېږي ډېران هغه شو. مجزره کوم چې د قصاب دا غوښې پکې پرتې وي، دا ځایونه چې دي نو په دې کې مونځونه نه کېږي. او لاندې به یو راځي مبارک الابل، په دې لاندې باب کې راځي مبارک الابل، معاطن الابل ورته هم ویلې کېږي. د اوښانو چې کومه باړه ده، د اوښانو د سملولو او د اوښانو د اوسېدو کوم ځای دی، پکه ځای کې مونځ نه کېږي. د هغې تذکره مخکې شوې وه په کتاب الوضو کې، او دلته مستقل وضاحت باب روان دی. نو دا المواضع التي لا تجوز فيها الصلاة، دا یو حدیث پاتې شوی. بسم الله الرحمن الرحیم. باب النهي عن الصلاة في مبارک الابل. نهي عن الصلاة في مبارک الابل، چې په مبارک الابل کې مبارک جمع د مبرک ده، مفعل وزن دی. بروک ویل کېږي سملاستو ته، بروک الابل. نو د اوښانو د سملاستو ځای په دې کې مونځ نه کېږي. حدیث کې راغلي فإنها من الشیاطین، یا خو دا معنا ده چې فإنها من الشیاطین، دا اوښان شیطانان دي. نو که ته مونځ شروع کړې عین ممکن ده چې به تا رامنډه کړي او تکلیف درله درکړي، نو د ځان ډیفینس او د ځان دفاع خو ضروري ده. سړی به ځان په زور هلاکت ته نه اچوي. لا تلقوا بأیدیکم إلی التهلکة، په زور به ځان هلاکت ته نه اچوي. یو ده. او بل چې فإنها مأوى الشیاطین، دا د شیطانانو ځای دی، په دې کې نور شیطانان راځي. او یا نور وجوهات دا و چې د اوښانو ساتونکي به چې وو نو دوی به داسې باد نه کوو، د اوښانو په خوا کې به امتیازي هم کولې وو. نو که د اوښانو امتیازي به څه کېدل، ته ورسره دا کوم خلک چې اوسېدل د هغوی د امتیازو ځای به راغی. دا تفصیلات مخکې تېر شوي دي.